بسم الله الرحمن الرحیم. مخرج نمبر 8. حافة اللسان مع اضراس اولیاء کی بیخ، یعنی زبان کی کروٹ جبکہ اوپر والے 5 داڑوں کی جڑ سے ملے، خواہ دائیں طرف داڑوں کی جڑ سے ہو یا بائیں طرف سے ہو، تو اس سے ضاد ادا ہوتا ہے۔ اتم نمبر مخرج حافة اللسان سره د بره جامې غاښونو ویهونه، یعنی د ژبې ډډې او د بره جامې غاښونو ویښونه چې کله خپل منځ کې ملو شي، یعنی ژبې ډډې د بره جامې د 15 غاښونو د ویښونو سره ملو شي. که چېرې د ژبې دا ډډې د جامې د غاښونو ویښونو ښي سایډ سره ملو شي یا د ګس سایډ د جامې غاښونو ویښونو سره ملو شي، او دینه ضاد ادا کیږي. او د دواړو نه ټیک دي چې کم یو نوي، خو د ګس سایډ نه آسان ادا کیږي، او د دواړو طرفونو نه هم ادا کیږي په یو ځل باندې، یعنی د ښي سایډ جامې غاښونو ویښونه او د ګس سایډ جامې غاښونو ویښونه د دې دواړو نه په یو ځای باندې هم ادا کیږي، خو ډېر ګران وي. او د ګس سایډ نه چونکې آسان دی، نو د کم سایډ نه څوک ادا کوي، که ښي سایډ نه ادا کوي، ګس سایډ نه ادا کوي، دواړو نه ادا کوي، ٹھیک دی. تنبیہ: ضاد کی ادائیگی میں اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں، اس لیے کسی مشاق قاری سے اس کی مشق کرنا ضروری ہے. خبردار ہے، ضاد په ادایګۍ کې ډېر خلک غلطي کوي، نو دې دپاره د یو مشاق قاری نه د دې مشق کول دا ضروری دي، یعنی یو تجربه کار قاری نه چې هغه یو تجربه زیاته وي په تجوید کې، د هغه نه د دې مشق کول دا ضروری دي. اس حرف کو دال پر یا باریک یا دال کے مشابہ جیسا کہ آج کل اکثر لوگ پڑھتے ہیں، ایسا ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے، یہ بالکل غلط ہے. اسی طرح خالص وا پڑھنا بھی غلط ہے. دا حرف د دال د ډک دال یا د نری دال یا د دال مشابه आवाज کول، لکه څنګه چې نن سبا اکثر خلک، یعنی زیات خلک دا وي، داسې هرگز ویل نه دي پکار، دا بالکل غلطه ده. او دغه شان خالص وا ویل دا هم غلط دي. البتہ اگر ضاد کو اس کے مخرج سے صحیح طور پر نرمی کے ساتھ آواز کو جاری رکھ کر اور تمام صفات کا لحاظ رکھتے ہوئے ادا کیا جائے تو اس کی آواز سننے میں ضا کی آواز کے ساتھ بہت زیادہ مشابہ ہوتی ہے. البتہ کچری ضاد د هغې د مخرج نه، یعنی د خپل مخرج نه صحیح طور نرمۍ سره آواز جاری وساتلی شي او نرمۍ سره ادا شي، او د تمامو صفاتو لحاظ پکې وکړی شي، د تمامو صفاتو لحاظ وساتلی شي او ادا شي، نو د دې آواز اوریدل به داسې لګي لکه د زوا په شان، یعنی آواز به زوا سره مشابه وي، نو دا بیا ټیک ده. د تمامو صفات خپل مخرج نه په نرمۍ سره د ټولو صفاتو لحاظ ساتلو سره چې دا ادا شي، نو دا داسې ښکاري لکه آواز د زوا سره مشابه لګي، نو دا بیا بالکل ټیک ده او د دې دقه ادایګي ده. خلاصہ حاصل یہ کہ ضاد کو وا کی آواز کے مشابہ پڑھنا چاہیے، کیونکہ دونوں حروف 5 صفات یعنی جہر، رخوت، استعلا، اطباق اور اسمات میں مشترک ہے. خلاصہ یعنی حاصل دار وتو چې ضاد د زوا د آواز سره مشابه ویل پکار دی، کیونکې دواړه چې کوم دي، یعنی دا دواړه حروف ضاد او ضا دا په 15 صفاتو کې یو بل سره مشترک دي، یعنی شریک دي. داسې 15 صفات چې هغه په ضاد کې دي هغه په ضا کې هم دي، یعنی هغه په دې صفاتو کې مشترک دي: جهر، رخوت، استعلا، اطباق او اسمات.
په دې 15 صفاتو کې دواړه مشترک دي، یعنی دا صفات په دواړو حروفو کې شته. ضاد صرف مخرج اور ایک صفت یعنی استطالت میں ضا سے ممتاز ہے. ضاد صرف په مخرج کې او یو صفت د استطالت کې د ضا نه جدا دی، یعنی ضاد کې صفت د استطالت شته په ضا کې نشته، او بل ضاد مخرج د ضا نه جدا دی. بس دغه دوه کې یو بل نه جدا دي، باقي په 15 صفاتو کې یو بل سره مشترک دي. د دې وجې نه د ضاد اواز ضا سره مشابه ویل پکار دي. د ډک دال یا د نری دال په شان ویل مخکې چې کم تیر شو هغه شان نه دي پکار. دا یو څو خبرې م ستاسو مخې ته کېښودې. الله دې مالم توفیق راکړي چې دا تاسو سره شیر کړمه دا تجوید کورس، او الله تاسو لم توفیق درکړي چې د دې دا زده کړئ او د دې موافق بیا قرآن مجید وایي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.